سورة القدر ستاسو مخ کے ما تلاوت کو اللہ تبارک و تعالی پدے کے فرمائی انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. دا قرآن پاک ما پر لیلۃ القدر کے نازل کرے دے، دا مارا لے گلے دے دا لوح محفوظ نا آسمانی دنیا تا پر لیلۃ القدر کی، اور بیا مزید ویخور لپارا اللہ اعلان کی وما ادراک ما لیلۃ القدر. تا تا سپتا دا سخبر دیتا تا چی لیلۃ القدر سشے دے. لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر دا زرو میاشتنا غورش پدا. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربهم من کل امر، پدے کے فرشتے روح او فرشتے دارا کزیگی دا اللہ تبارک و تعالی پا امر سرا. سلام ہی حتی مطلع الفجر، او دا سلامتیا والا شپدا تردی پورے چی سحر طلوع شی او دا شپا لارا شی. دیش پہ کی دا اللہ تبارک و تعالی طرفنا فرشتے را کزیگی. حدیث پاک کی دی انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت تے چی کلا لیلۃ القدر وی نو جبرائیل علیہ السلام د فرشتو یو جماعت سره کته راکوشي او د ګرځي په دې محلو کې، په دې کورونو کې، په دې جماعتونو کې، او دو ګوري یصلون علی کل عبد قائم او قاعد یذکر الله عز وجل. د الله نه د رحمت او د مغفرت دعاګانې کې هر هغه کس لپاره چې هغه ولاړ دی یا ناست دی والله یادي تلاوت کوي، ذکر اذکار کوي، درود شریف وی، استغفار وی، یاد نفلونه کوي. دا حالت کې کم مسلمان موجود دی هغه لپاره دا فرشتے دعاګانې کوي. اوس الله فرمایي تنزل الملائکۃ والروح فیها، په دې میاشت کې فرشتے هم راځي او سره روح هم راځي. دا روح نه مراد څه شی دی؟ مشهور قول دا دی چې دینه حضرت جبرائیل علیه السلام دی چې هغه الله تبارک و تعالی د ټولو فرشتو سردار ګرځولې دی. هغه را کوزیږي او هغه سره د فرشتو جماعتونه را کوزیږي. او یو قول دا دی په دې کې چې دا بله یو فرشته ده جبرائیل علیه السلام نه علاوه د هغې نوم روح دی. دریم قول په دې کې دا دی چې د فرشتو یو خاص جماعت چې هغه صرف او صرف نورو فرشتو ته هم د شب قدر کې ښکاري، نور عام حالاتو کې نورو فرشتو ته هم نه ښکاري. د هغه جماعت ته هغه را کوزیږي او د مسلمانانو دپاره د مغفرت دعاګانې کوي. او صدرم قول په دې کې دا دی چې دا د الله تبارک و تعالی یو خاص مخلوق دی، نه خوراک کی، نه څښاک کی، او نه دا فرشتي دي، نه انسانان دي، بل یو مخلوق دی دا را کوزیږي، دا الله تبارک و تعالی نه د مغفرت دعاګانې غواړي. پنځم قول په دې کې دا دی چې حضرت عیسی علیه السلام الله تبارک و تعالی چونکه اسمان ته هغه ژوندی خېجولی دی، ناغا اللہ فرشتو سر را لیگی او دی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کارنامو تا گوری او دی منی فرشتو منی فخر کنو دی لار بار اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام را لیگی. او شپگم نمبر قول دے کے دا دے کہ دا دے اللہ تبارک و تعالی خاص رحمت تی روح اغا اللہ تبارک و تعالی پدیش پی کرا کھوزی. بہرحال سچ دی لیکن اللہ تبارک و تعالی گویا خصوصیت والا معاملہ پدیش پہ کے مسلمانانو سره کوي چې دو ځان نه چې دعاګانې غواړي او غواړي، نور مسلمانان یو بل لپاره غواړي او غواړي، لیکن دا فرشتو خاص جماعتونه هم راځي هغه هم دو لپاره دعاګانې کوي. او مظاهر حق لیکلي دي چې دا هغه شپه ده چې الله تبارک و تعالی فرشتې هم پدیش پہ کې پیدا کړي دي. څومره فرشتې چې پیدا کړی دي دا په دې شپې کې پیدا کړی دي. او دغه هغه شپه ده چې د آدم علیه السلام ماده الله تبارک و تعالی د دغه شپې نه جمع کول چې کوم دی هغه شروع کړل. او دغه هغه شپه ده چې دې شپې کې جنت کې هغه ونې لګولی کېږي. او در منصور کې لیکلي دي چې حضرت عیسی علیه السلام چې اسمان ته اوچت کړی شوی هغه هم دغه شپه ده. او دغه چې کوم بنی اسرائیل دی، بنی اسرائیل دعا توبه الله تبارک و تعالی قبول کړي و هغه هم دغه شپه وه. دا دومره عظیم الشان شپه ده الله تبارک و تعالی مونږ له تاسو را کړې ده چې فرشتې په دې کې را کوزیږي. او نبی علیه السلام د رمضان نه مخکې صحابه کرامو ته فرمایلي وو چې زما صحابه کرامو قد حضرکم ان الشهر قد حضرکم وفیه لیلة خیر من الف شهر. تاسو باندې میاشت راغله په دې کې یو شپه ده هغه د زرو میاشتو نه غوره ده.
بیا فرمای من حرمها فقد حرم الخير كله. څوک چې دې میاشت کې او په دغه شپې کې محروم پاتې شو، بدبخت پاتې شو، د یقیني بیا بدبخت دی. او بیا ارشاد فرمایي ولا يحرم خيرها الا محروم. صرف چې کوم محروم ای ازلی بدبخت دی، بدنصیب دی، هغه په دې کې محروم پاتې کیږي، ورنه دې کې څوک محروم نه پاتې کیږي. الله باران ورید رحمتونو او فرشتي عام دعاګانې غواړي. د دې وجنه دا شپې اهتمام پکار دی. 2 شپې هم نه لاړه، 20 او 30، لیکن 15 او 20 یو کم 10 او د اختر شپه دا لا موږ څخه پاتې دي. په دې کې موږ د الله تبارک وتعالى عبادت وکړو. ځکه چې مولانا عبدالرحمن یو شافعي عالم دی او د خپل د پلار تحریر کتابونو کې لیکلی دی. دی وایي چې پلار وایي چې کله نه زه بالغ شوی ما، نو ما همیشه د دې شپې مشاهده کړې ده، ما ته الله تبارک وتعالى خولی ده. لہذا د رمضان مبارک ورځې شمار کړی دی. کله رمضان جمعې پر ورځ راځي، کله د اتوار پر ورځ راځي، کله پیر منګل بدھ جدا جدا ورځ باندې شروع کیږي. نو هر ورځ باندې هر کال چې جدا شروع شي نو باغې شپې باندې دی فرمایي چې ما چې مشاهده کړ ده نو شب قدر شپه دا جدا جدا راغلی ده. نو دی وی کړی اتوار پر ورځ باندې د رمضان مبارک اولنې تاریخي، نو بیا دا 29 لا یو کم 10 لا دا شپه وي ما دا مشاهده کړی ده. او که دا د څلورمې پر ورځ باندې دا بیا 21 که د روزې اولنۍ ورځ 4مې ورځ وه، پیر ورځ وه، نو بیا د شب قدر شپه دا چې راځي نو دا 21 راځي. او که دا د منګل ورځ وي، د 15مې ورځ وي، نو بیا دا 27 وه، 20مې شپې لا دا راځي او 20مې شپې باندې دا ليلة القدر وي. او که دا د شپږمې پر ورځ باندې افتتاح وشي د روژې، لکه څه کله چې د روژې اولنۍ ورځ هغه د شپږمې ورځ وه، نو بیا دا 29 رمضان لا یو کم 10 شپه دا د شب قدر شپه خیږي. او که د جمعرات پر ورځ باندې وي روژې اولنۍ ورځ، نو بیا دا 15 راځي. او که دا د جمعې پر ورځ باندې وي نو دا بیا 20 راځي. او که د هفتې پر ورځ باندې اولنۍ ورځ روژې وه نو بیا 30 شپه راځي. نو د دې علماو حضراتو چې کوم مشاهده ده او کوم بزرګانو مشاهده ده د هغې مطابق دا شپه چې راځي نو دا یو کم 10 ده، گویا مونږ ته د هغه شپه پاتې ده، مونږ په هغې کې محنت کولی شو. دغه شانته یو صحابي دی تابعي دی، ما ابی بن کعب رضی الله تعالی عنہ تپوس وکړو، نو ما ورته ووایي چې ستا ورور ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ خو فرمایي چې تمام کال کې روزانه شپې عبادت کوه نو پس ته ورته شب قدر میلاویږي. هسې خو شب قدر موندل دا ګران دي. نو هغه ورته ځواب کې وفرمایل رحمه الله، الله دې په هغه باندې رحم وکړي. اراد الله يتكل الناس، هغه اراده دا وه، هغه دا غوښتل چې خلق توکل ونه کړي چې بس دغه رمضان کې ده، دغه مقصد دا و چې خلق پوره کال عبادت وکړي د شپې. ورنه اما انه قد علم انها في رمضان، تا ته پته نشته چې دا په رمضان کې ده، او تا ته دا پته نشته چې په رمضان کې هم دا په آخري عشرې کې ده. وانها ليله 27 او دا 20 شپه ده. ثم حلف لا يستثني انها ليله 27 وزه قسم خورم په دې باندې چې دا 20 شپه راځي. نو ما ته تاسو کې چې 20 شپه تاسو څنګه په معلومه کړل؟ ما علامتونه معلومه کړل، او په هغه علامتونو کې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم متخودلی یو علامت دا د سات ټیم کې نور کې شوغاګانې نه وي. نو دا 20 شپه راځي یا یو کم 10 راځي، په دواړو صورتونو کې دواړه شپې موږ څخه پاتې دي. لہذا محنت هغه کول پکار دي، جړه فریاد پکې کول پکار دي.